د سویټزرلینډ په فصلونو او وښو کې هوسۍ خلاصې ګرځي او بچي زېږوي. په عام حالت کې دا ډېر ښکلي ښکاري، خو د فصل یا وښو رېبلو په وخت کله کله د حادثو ښکار کېږي هم. د یوې خیریه ادارې د شمیرو تر مخه په سویټزرلینډ کې هر کال په دې ډول حادثو کې له 2000 تر 2500 د هوسۍ بچي وژل کېږي. دې ته په کتو د خیریه ادارې رضاکارانو له 2018 کال راهیسې د ډرون او ځانګړو کیمرو په مرسته د هوسۍ د بچو د خوندي کولو لپاره هلې ځلې پیل کړي دي. C'est leur maison, leur maman les cache là-dedans. دا د دوی کور دی او مور یې دلته پټ ساتي چې کله د هوسۍ دا بچي خطر محسوس کړي نو غلی شي. دغه وجه ده چې د ټرېکټر ډرایور پرې خبر نه وي چې دوی ورشي او پکې یې ووژني. موږ هڅه کوو چې دا بچي معلوم او ډډې ته کړو او وروسته یې خوشي کړو، یعنې د لږ وخت لپاره یې بندي کړو. دا رضاکار وايي هر کال څه د پاسه 300 د هوسۍ بچي ژغوري، خو بیا هم تر 2000 پورې وژل کېږي او دوی هڅه کوي چې خپلې هلې ځلې زیاتې کړي. بلخوا کروندګر وایي چې د هوسۍ د بچي وژل کېدل دوی هم ډېر خفه کوي، خو بیا هم په ناخبرۍ کې دا ډول پیښې کېږي. د هوسۍ د بچي د وژل کېدو صحنه ډېره دردونکې وي. موږ د فصلونو رېبلو پر مهال ډېر احتیاط کوو، خو بیا هم کله کله دا ډول پیښې کېږي. د هوسۍ بچي ډېر ښکلي وي، خو مسئله دا ده چې دوی د ټرېکټر شور واوري نو غلی شي او موږ ته هیڅ نه معلومیږي. د هوسیو د بچو د ژغورنې لپاره د جوړې شوې خیریه ادارې رضاکار وایي دوی ټول کروندګر خبر کړي چې په خپلو ځمکو او غرونو کې د فصلونو او وښو رېبلو وړاندې له دوی سره رابطه وکړي، نو دوی به یې په فصلونو او وښو کې د هوسۍ بچي معلوموي او ژغوري چې دا راز د هوسیو د بچو د وژل کېدو مخنیوی وشي.